Bismillahir Rahmanir Rahim Surati Fatir Chipamakama Azumakshi Nazil Sawi of Pinzajisham Surati Pinzetzelvest Ayatuna of Pinzero Kuvidi Padi Suratkshi the Malaiku Bayan Chirasulia Wahye Pamabinski the Allah Jalashanaho of the Anbiyao Ya Insanano the Zikar Sividi Our Hamper Allah Jalashanaho Tawakal Kawal Our the Tulu Musibatunu Sakhe the Nijat Larade د قیامت پورز هر سړی خپل د عمل سره وي او د ګنا بوج د وسړی بل څوک یا بل سړی نسی پورته کولای د الله جل شانه هو ټول مخلوقات کشي څنګه چې د هر شی رنگ او شکل جلا دی د غسی خوې او خاصیت هم جلا او فرق لري چې دا په دې صورت کې ذکر سوی دی د عارف بالله بیان د دنیا موقتی ژوند او د اخرت ژوند په دې صورت کې په مجمل ډول سره ذکر سوی دی د دې صورت فضائل دا دی کدا صورت څوک پر یو کاغذ نیمشکی او پر غاړه وزړی ان شاء الله د ټول اپتو او مرزو څخه به الله جل شانه په امان کې صدق الله العلی العظیم بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نام سره د الله جل شانه چې ډیر زیات مهربان بخشون کی او پر رحم لرون کی دی الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع طول سنا صفت خاص هغا الله جل شانه هو تدی چې بیل کمی نمونی سخی پیدا کون کی دی د اسمانو او د مزکو ګرځون کی دی د ملائکو د یعنی په شکل د رسولانو یا پیغام وړونکو هغه ملائکی چې خاوندانې د وزرو یا مټو د دوو دوو او درو درو او څلورو څلورو دي یزید فی خلق ما یشاء ان الله على كل شیء قدیر زیاتوی الله سبحانه و تعالی په پیدایت کشی همره چې اراده و فرمایی ده هغو بیشک چې الله جل شانه پر هر شی باندې چې اراده و فرمایی ش قادر دی چې ځینې دغه سی تزئید یعنی زیاده توب او تخلیق یا پیدایش دی ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم هر هغه شی چې پرانیزی الله جل شانه د پاره د خلقو لرحمت خپله لکه صحت یا وسعت پس نسته هیڅوک بندونکی د هغه او هر هغه شی چې بند کړي لعطا خپلی پس نسته لژونکی یا کم کوونکی د هغه هیڅوک پس لبندولو د الله جل شانه هو او هم دی دی ش غالب قوی په انفاز د احکامو ش حکمت والا چې هر کار په تدبیر او مصلحت سره کوي يا ايها الناس اذكروا نعمت الله علیکم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون أي خلقو یاد کړي نعمت احسان د الله جل شانه پر تاسې چې حیات او روزي او نور یې در کړي دي آیا ستا بل کوم پیدا کوونکی بیا له الله جل شانه څه بلکې نسته همدغه الله جل شانه روزي درسوي تاسې ته له طرفه د اسمانه په سبب د باران او له محصولاتو د مځکې په سبب د سرسبزه کولو نسته لایق د عبادت بل هیڅوک مګر همدی دی پس له کوم جهته ګرځول کیږي له توحید یا شرک ته وَإِن يُكَذِّبُوكَ فَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ او که درواغ جن وشمیری دغه کفار ای محمد صلی الله علیه وسلم تا
پس په تحقیق درواغجن یاد کړي یا شمیرل شوي و ډیر رسولان په خواله تانه، نو ته هم صبر کوه په شان د هغو، او خاص الله جل شانه ته بیرته ګرځول کیږي ټول کارونه په آخرت کښې. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. أي خلقو بيشك وعدة الله جل شانه حق ده چه قيامت حساب كتاب جزاسته، پس خبردار چه ندي كري غره يا مغرور توب دي ندي تيرباسي تاسي دغا موقع چه جوند دنیا او ندي غره كوي یا تیرباسی تاسی په کرم د الله جل شانه غره کوونکي شیطان، بیشکه چې شیطان تاسې ته دشمن دی، پس تاسې هم ونیسئ دی خپل دشمن. بیشکه همدا خبره ده چې بولی شیطان ډله خپله ځای د هلاک ته د پاره د دې چې سی دوی له ملګرو د دوزخ په آخرت کښې. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. هغه کسان چې کافران سوي دي ستا دوی ته عذاب سخت، او هغه کسان چې ایمان یې راوړی دي او له شیطانه یې مخالفت کړی دي او کړی دي ښه عملونه، ستا دوی ته مغفرت بخښنه او اجر ډیر لوی. آیا پس هغه څوک چې شایسته کړه سوي دي ده ته بد عمل ده ده پس وینی ای دی شایسته، پس بیشکه چې الله جل شانه گمراه کوي هر هغه څوک چې اراده یې وفرمایي د گمراهی، او سمه صافه لار ښیي هر هغه چاته چې اراده یې وفرمایي د هدایت، پس نه دي ځي نه دي هلاکیږي نفس ستا په گمراهی د دوی د جهته له افسوسه. بیشکه چې الله جل شانه ښه عالم دانا دی په هغو کارونو چې کوي یې دوی، نو جزا به ورکړي دوی ته. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. أو الله جل شانه هغه مطلق قادر خدای دی چې لیږلی دي بادونه، پس راپورته کوي بادونه وریځې، پس راکاږو موږ دغه وریځې یعنې هغه کلي یا مځکې چې مړې یا وچې کلکې بې وښو مځکې دي، پس ژوندي کوو موږ په دغه مځکې د اوبو په زیرعه سره چې دوی وچې یا مړې وې. د هغې همدغسې مثال دی چې بیا ټول انسانان په ورځ د آخرت همدغسې راژوندي کیږي. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. هر هغه څوک چې وي چې اراده لري د عزت، پس خاص الله جل شانه ته د عزت ټوله. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. خاص هم دغه الله جل شانه ته پورته خیږي خبرې پاکې، یعنی مقام د قبول او رضا ده ته، او عمل صالح نیک پورته کوي
دغه خپل عامل او عزت من کوي او هغه کسان چې جوړوي تاته یعنی د سیسې د قتل حبس یا نفی مکرونه ناکاره ستا دوی ته عذاب ډیر سخت او مکر فریب د دغو قریشو چې دي ستا په باب کښې هم هغه فاسد باطل هلاک دي. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. أو الله جل شأنه پیدا کړی استاسی یانجی لمړی وار ستاسی نیکه حضرت آدم علیه السلام پیدا کی لخاورو بیا تاسی اولاده پیدا کرلاست لساس کی دمنیو بیا وگز ولا ستاسی جوړی جوړی شز او نارینه یعنی شز او میړه د پاره د تولد او تناسل او نه اخلی حمل هیڅ شز او نه اجدی یعنی حمل هیڅ شز منګر په علم او قدرت د الله جل شانه هو سره. وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. أو نسي أجدي دلائي عمر ده هيتس چا يعني عمر وچي أجد كري أو نه هيتس قدري كما ولايسي عمر ده داغ معمر يعني عمر والا تخي یا لعمر د معمر یعنی زاړه سړي څخه یعنی تزعید او تنقیص د عمر نه دی مګر په کتاب د لوح محفوظ کښې لیکل سوی بېشکه دغه لنډول او اوږدول د عمر پر الله جل شانه هو ډیر اسانه دی. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها. او نه برابریږي سره هغه دواړه بحرونه دریابونه یا سیندونه دا یو خوږې دي تنده لیرې کوونکي خوندورې ښه هضمېدونکي ښه تېرېدونکي اوبه ده او دا بل چې دی اوبه یې تروې یا ترخې او هر یو له دغو دواړو دریابو څخه خوری تاسی غوښې تازه د مایانو او راوباسي له دغه ترخه سینده ګاڼه یا ګېڼه د مرغلورو یا د مرجانو چې اغوندی یې یعنی تاسی په ښځو خپلو. وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. او تل وینیته بیړی یعنی کشتی یا جهازونه په دغه بحر کشی چې تلونکي یا څرونکي د اوبو د پاره د دې چې طلب کړئ تاسي له فضله د الله جل شانهو په تجارت کښې او د پاره د دې چې تاسي شکر وباسئ په دغه لوی نعمت سره. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ننباسي الله جل شانه شپا پا ورس کشي او ننباسي الله جل شانه ورس پا شپا کشي او مسخر کړي یا په کار کښې لګولي دي لمر او سپوږمۍ چې هر یو بهیږي یعنی روان دی لکه لامبو وهونکی په فضا یا اسمان کښې تر یو نیټې په نامه کړه سوي چې ورځ د قیامت ده. ذلکم الله ربکم له الملک والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. دغه یعنی ذات موصوب چې لوړ صفتونه یې ذکر سول الله جل شانه دی رب ستاسی خاص همدته دی یعنی ملک پاچهی او هغه بوتان چې بولی یې تاسی ای مشرکانو او عبادت یې کوي بېله دغه الله جل شانه نه دي مالکان دوی د یو نازکې پردې یا پوستکې د خرما.
تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير كوبولي تاسي أي منكرانو دغبتان نأوري بلنستاسي او که ویل فرض وای اوریدوی نو نبسی در کولای جواب تاسته ځکه چې ژبه نه لري او په ورځ د قیامت به منکران سی دوی په شریکولو ستاسي یعنی چې دوی وای موږ د الله جل شانه هو سره دا بوتان شریکان کړي دي او خبر به نه کړي تا له حقیقت د دې کار هیڅ خبرونکی په شان د خبرولو د هغه ښه عالم دی یا خبردار دی الله جل شانه هو په ټولو احوالو دو ویشتم سفاره سوره فاتر پندلسم آیات قرات کیجی یا ایها الناس انتم الفقراء الی الله والله هو الغنی الحمید ای خلقو تاسی فقیران محتاجان یست الله جل شانه ته او الله جل شانه هو حمدی دی غنی بی فروا ش حمد سنا ویل سبید این یشا یذهبکم و یأتی بخلق جدید و ما ذالک عن الله بعزیز که اراده و فرمای الله جل شانه هو د بی ول استاسی په هلاک ول سره بوب موزی او راب ولی نور مخلوق نوی بدل یعنی عوض ستاسی او ندی دغ شرل ستاسی او راوستل ده نورو و الله جل شانه ته کم سخت یا مشکل کار ولا تزر وازرة وزر اخرى وان تدع مثقلة الى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربا او نه اخلي هیڅ نفس عاسی یعنی گناهکار بار د گناه د بل نفس او که راوبولی درون بار بل څوک بار د گناهونو خپلو ته وابه نه خسته سي له هغه څخه هیڅ شی او اگر کوي دغه بلل سوي خاوند د خپلوي هم انما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب واقاموا الصلاه بشک هم دا خبره ده چې بیروي ته هغه کسان چې بیریږي د رب خپل څخه په غیب سره او قائموي سم ادا کوي سره له ټولو حقوقو المنزون خپل ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير او هر څوک چې ځان پاک لري له شرک او معاصي یعنی ګناو څخه پس بشک همدا خبره ده چې ځان یې پاک کړ د پاره د نفع د ځان خپل او خاص طرف ته د الله جل شانه ورتلجي د هر چا وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات أو نبرا بريجي رند يعني مثال كافر دي لبناء يا لدنك سرچ مثال مؤمن دي او نه برابریږي تاریکه یعنې باطل شان له رڼا سره چې حق ده او نه برابریږي سایه چې ثواب یا جنت دی له تود باد سره چې هغه عقاب یا دوزخ دی یا د دوزخ عذاب دی او نه برابریږي سره ژوندي چې مثال یې علما دي او له مړو سره چې مثال یې جاهلان دي إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير بشك چ الله جل شانه اوري هر هغه چاته چې اراده او فرمایي د اورولې او نئت اي محمد صلى الله عليه وسلم
او روونکی د نافع قول هغه ته چې په قبرو یا حجروک شي دي نه ایته ای محمد صلی الله علیه وسلم منګر بیرونکی منکرانو ته له جحیمه یا له دوزخه إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير بشك شمج ليجلي مؤيت بحق يا رشتا دا جنسر زيري وركونكي دا جنت مؤمنانوتا أو بيرونكي لدوجخ كفاروتا او نو هیڅ امت مگر چې تیر سوي و په هغو کښې کوم بیرونکي وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير او كدروغجن بولي كفار تا نو مخفك رزقة چه بس بتحقيق دروغجن بللي وانبياء خبل هو كسانو چه وپا خوال دينا چه راغلي ودي ترسولان دا دي پشكار دلائل دا قدرت او په صحیفو سره او په کتاب ښکاره کوونکي د حق او باطل ثم اخذت الذين كفروا فكيف كان نكير بیا مې ونیول هغه کسان چې کافران سوي وه په سخت عذاب سره پس څرنګه سو انکار زما او تغییر د دوی په عذاب سره ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها أيا نبينيتا چه بشك الله جل شانه نازل كريد لجانب أسمان أبه پس راو استلي مج په وسیله د دې اوبو میوې په دې حال کې چې مختلف دي رنګونه د دغو میوو ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف الوانها وغرابيب سود او ځینې له دغو غرونو چې خاوندان د لارې یا ټوټې ټوټې دي سپینې او سرې چې مخالفې دي سره رنګونه د دغو لارو او ځینې د دوی یعنی تک تور دي ومن الناس والدواب والانعام مختلف الوانه كذلك او همداسې لکه د خلقو څخه هم او همداسې له نورو ژوندیو یا خوځېدونکو او حیواناتو څخه هم چې سره مخالف دي رنګونه د هغو همداسې لکه دغه اختلافات انما يخشى الله من عباده العلماء ان الله عزيز غفور بشک هم دا خبره ده چې بیریږي له الله جل شانهو څخه له بندګانو د دغه الله جل شانهو چې پوهان عالمان دي بشک الله جل شانهو ښه غالب قوي دی په انفاظ د احکامو ښه مغفرت کوونکی دی د خطایاتو إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور بشکه ها کسان چې وایي کتاب د الله جل شانهو یعنی قرآن عظیم شان او قائموي تل سم ادا کوي سره له ټولو حقوقو لمونځونه خپل او لګوي یا مصرفوي په لاره د الله جل شانهو کښې له هغو شانو څخه چې ورکړي مو دي دوی ته یعنی مصرفوي یې په پټه او په ښکاره امید لري دوی د داسې یو تجارت چې له سره نه هلاکیږي ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور دا پارا دا جي چپرا ورسوی الله جل شانهو دیتا
اجرونه یا ثوابونه د عملونو د دوی او زیات ورکړي دوی ته له فضله خپله بې شکه چې دغه الله جل شانه هو ښه بخښونکی د معاصیو یا ګناهو دی، ښه قبلونکی د احسان د محسنینو دی. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. أو هغا چه وحي كره ده مشتاعت لكتابه يعني قرآن عظيم شانه هم هغا حق أو رشتاده پا داغا حال کشي چه مصدق يا رشتني كون كيدي هو كتابوته چه پخوال دينه و بشك الله جل شانه هو پر بندگان خپلو خامخا شخبر داره دي پا باطن ددوي شلدون كيدي پا ظاهر ددوي. دوویشتم سپاره سورة فاتر دو دیشم آیات تاست تلاوت کیجی. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. بیا مو وارث وګرځول او ور مو کړل دا کتاب یعنی قرآن عظیم شان هو کسانو ته چې غوره کړي مو دي له بندګانو خپلو چې دغه محمدي صلی الله علیه وسلم امت دی، پس ځینې له دوی ظالم دي پر خپل ځانو او ځینې له دوی په منځ د لاره کښې برابر تلونکي دي او ځینې له دوی اولني یا لومړني کیدونکي دي یعنې په خیراتو او نیکو اعمالو کښې په اذن یا حکم د الله جل شانه هو. دغه یعنې تورات او غوره کول همدغه یو پزل دی ډیر لوی. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. جنتنا ده هستوغن دي ننوزي با ده غدري قسم تايبه چه درلودن که ببی ده امیلونو او وشیو چه جورسیو بایی لخالیس سروزرو او لصافو ملغلونو سخه او جامعه د دوی به په دغه جنت کښې له خاصو وریښمو څخه وي. وقالوا الحمد لله الذي اذهب عنا الحزن ان ربنا لغفور شكور. وبه وایي جنتیان په وخت د دخول د جنت کښې ټوله ثنا او صفت خاص الله جل شانهو ته دی، هغه الله جل شانه هو چې لیرې یې کړ له موږ څخه خفګان، بې شکه رب زموږ خامخا ښه بخښونکی د عاصیانو ښه قدردانه د نیکانو دی. الذي احلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. هغه رب جل شانه هو چې راویستو موږ یعنی کور د اقامت چې جنت دی له پزله خپله چې نه رسېږي موږ ته په دغه جنت کښې هیڅ مشقت یا تکلیف او نه رسېږي موږ ته په دغه جنت کښې هیڅ ستړیا یا ستومانی یا خفګان. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. او هغه کسان چې کافران سوي دي ستا دوی ته اور د دوزخ حکم به ونه کولای سي پر دوی د دوهم مرګ چې پس مړه او په ارام سي او نه به سپکوالی کیږي له دوی نه له عذابه د دوی. اور د دوزخ همداسې جزا ورکوو موږ هر ناشکره بې ایمانه ته. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. او دیبه ناری وهی پا داغ دوزخ شی
او داسې به وایي چې ای ربه زموږ یوارې راوباسه موږ بیرته دنیا ته څو هلته عمل وکړو صالح، یعنی توبه وباسو، یعنی نیک عمل وکړو غیر هغه چې ومر چې کاوه به مو پخوا له دې بد عمله. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. آیا نودر کری مستایست عمر دمره، یعنی دمره مده چپند اخلی پاغکشی هر هغه څوک چپند اخستل غواړي او راغلی و تایسته بیرونکی چې د هو خبرو چې و نه منلې پس وچشی عذاب پس نست ظالمانو یعنی کافرانو ته هیڅوک مددګار چې له عذابه یې خلاص کړي. ان الله عالم غیب السماوات والارض انه عليم بذات الصدور. بشکه چې الله جل شانه عالم دی په پټو اسرار د اسمانو او د مځکو، بشکه الله جل شانه ښه عالم دی پر هغو خبرو چې پټې دي په سینو یا زړونو کښې. هو الذي جعلكم خلائف في الارض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا. دغا الله جل شانه أم هغزاتي چگزولي استاسي خليفگان ده تير خلقو پمزككشي پس هر سوك چكافرسو يا ناشكري وكره پس پر هغه دي دغه کفر یا کفران دده او نه زیاتوي کافرانو ته کفر د دوی په نیز د رب د دوی مګر بېزاري غضب د رب پر دوی او نه زیاتوي کافرانو لره کفر د دوی مګر خساره زیان تاوان په آخرت کښې. قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا. وآي محمد صلى الله عليه وسلم ديتا آيا ويني تاسي شركان ستاسي هاغا چه بلل بمو أو عبادت بم كاود دوي غير الله جل شانه هو تخه راوشوي ماتا چه كم شي پيدا کري دي دغو معبودانو يا خدايانو ستاسي لمزكي تخه او کستا دیت کوم قسم شریکوالی په پیدایش د اسمانو کښې له الله جل شانهو سره یا ورکړی دی موږ دیته کتاب پس دوی پرې پاخه حجت ولاړ دي له هغه کتابه بلکې نه کوي وعده دا ظالمان مشرکان ځینې د دوی چې غټان او مشیران دي ځینو نورو ته چې خواران او کشران دي مګر مغروره کول او فریب ورکول. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. بشك الله جل شانه ساتي دغه اسمانونه او مځکې له دې نه چې زائل سي او له خپله محوره بې ځای سي او قسم دی که بل فرض مخ پر زوال سي دا دواړه نو وبه نه ساتي له زواله دغه دواړه بل هیڅوک ما سیواله دغه الله جل شانهو نه. بې شکه دغه الله جل شانهو دی ښه تحمل والا چې تعجل نه کوي په تعذیب د منکرینو ښه بخښونکی د تائبانو دی. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم
فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا او قسمنا بخور الكفار دا مكي پر الله جل شانه هو پر سخت قسمو خپل سره خامخا کچيري راغي دي ته کوم بيرونکي يعني پیغمبر خامخا وي بدوي هر مرو شل ارمندونکي ليوا لتير امتو پس کله چې راغی دوی ته بیرونکی چې محمد صلی الله علیه وسلم دی نو زیات یې نکړ دغه راتګ دوی ته منګر تشته له حقه د پاره د لویو غوښتلو په مځکه او د پاره د مکر بد پر رسول پورې چې هلاک یې کړي او نچاپیره کیږي مکر پریب یا ناکاره منګر خو په اهل خپل چې مکر کوونکي دي پس آیا انتظار کوي دوی یعنی نه کوي منګر طریقه یعنی جاری د الله ته په امتونو په خوانیو کښې پس له سره به نه کړي پیدا سنت عادت د الله جل شانهو ته هیڅ تبدیل یا اړول او بیا به له سره نه کړي پیدا سنت یعنی طریقه عادت د الله جل شانهو ته هیڅ تحویل یا ګرځول أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض انه كان عليما قديرا ايا نجي گردي دلي دغه کوپار د مکه پم زکه يا پم ملکونو کشي پاس چې وبيني په دغه او تانو يعني وطنو کشي چې څنګه و عاقبت يا اخره خاتمه د هو کسانو چې په خواله دوینه چیر سوي دي او ودوي دي سخت له دغه کفارو څخه له جهته د قوت او ندي الله جل شانه داسې چې عاجز یې کړي کوم شی نه په اسمانونو کښي او نه په مځکو کښي بې شکه چې الله جل شانه دی ښه عالم په احوال د مخلوقاتو ښه قادر په اجرا د ارادې خپلې ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا او کچیری نیولی وای الله جل شانه دا خلق په سبب د هغو بدو اعمالو چې کوي دوی نو نه به یې پرې ایښي وای پر شا د مځکې هیڅ ژوندی یا شورېدونکی یا تلونکی په شامت د ګناهونو د دوی لاکن وروسته کوي الله جل شانه دی تر هغه معین نیټې په نامه کړه سوي پورې کله چې راسي اجل یا نیټه د دوی پس بې شکه چې الله جل شانه دی پر بندګانو خپلو ښه لیدونکی بینا نو ور به کړي دوی ته جزا سم له اعمالو د دوی سره